په افغانستان کې چې هر یو حکومت راځي چې په خارج کې څومره سفارتونه دي د افغانستان دي د افغانستان د ملت دي باید په شریکه د افغانستان د هغه وخت حکومت سره کار وکړي. دا هم قانوني خبره ده، دا هم اصولي طریقه ده او دا هم اصل خبرې دي. داسې نشي کېدای افغانانو ورونو چې په افغانستان کې د یو حکومت او په خارج کې د ورور په سفارت ځان ځانته حکومتونه اعلان کړي، لکه څنګه چې دا شل کاله په جمهوریت کې 90% دغه سفارتونه چې وو د جنګ سالارانو، ټوپک سالارانو، زورواکانو یوسی مهربانه دلته خپل حکومتونه یې کول. نه یې وروره د اشرف غني صاحب خبره منله، نه یې د کرزي صاحب خبره منله، نه یې سی مهربانه زموږ افغانانو ته کار کوو. تازه د په لندن کې دا سفارت چې دی دا بند شو، د افغانانو دپاره خدمت نشي کولی، ختمه خبره ده که د افغانستان حکومت سره تماس نه لري او د برطانیې حکومت مې بند کړو. نو موږ د افغانستان د اوسني حکومت نه دا غوښتنه کوو چې څومره زر کېږي تاسې دې ته خپل سفارتکار راولېږئ چې دلته زموږ په لکاو نه په ملیون هاو افغانان دي په اروپا کې. ګورې د پاسپورټ مسله وي، د تذکیرې مسله وي، نورې مسلې د افغانانو دې ځوانانو ته مهربانه پیښې دي. نو څومره زر چې کېږي دا مشکل تاسې حل کړئ. بعضې دلته راپاسېږي وایي دا سفارتونه چې باید ولې بند شو. په دغه 2015 کې په دغه لندن سفارت کې زمونږ افغانانو په دې خپله ژبه وانې، ما په دې خپله ژبه وانې خبرې نشو کولی، زه په تعصب دا خبره نه کومه. همدغه سفارتکارو پولیس ته ټلیفون وکړ سی مهربانه زمونږ افغانانو پسې پولیس راوست، سپیان یې ورپسې راوست چې سی مهربانه تاسې ولې دلته جنګونه او شورونه کوئ. او همدغه سفارت والا د 2015 خبره ته کومه همدغه راولګېده په برمنګم او په لندن او په نورو ځایونو کې د ښکته پښتونخوا پښتانه راغلي په هغې باندې په زر زر ډالر یا په پون باندې پاسپورټونه کورونو ته ورته راوړه. ولې په داس فیډن کې مو نه کاته چې سی مهربانه هغه سفارتکار وایس میسج چې هغه افغان سب کړی ورته ویل چې د اشرف غني دین پروا نه ساتم. همداسې په نورو اروپا کې، همداسې په نورو ځایونو کې، نه دی په سفارت کې د اشرف غني صاحب عکس چا منلو، نه د کرزي صاحب عکس چا منلو، نه د هغې خبره چا منله. نه دلته دا ورور چې زورواکي داسې نه ده چې تاسې په افغانستان کې هم کوله او دلته هم وروره په سفارتونو کې هم شروع کړې وه. موږ هر یو نظام چې وي چې راځي د سفارتونه باید هغې ته حواله شي او هغې سره په شریکه کار وکړي. او اوسني نظام لم دا ویو چې داسې اشخاص راولېږي دلته چې افغانانو دې ځوانانو ته کار وکړي. که وی نه کوو اول به زه مخکې م دا ځوانان ما راپسې وي انشاءالله په شریکه باندې به د هغې په خلاف باندې غږ اوچتو. خو موږ دغه مسله ډېره جدي مسله ده. زما که مسله حل وي، که ما پاسپورټ اخلې زه مشکل نه لرم، زما د افغانان بچیان دي، زما ورونه دي، باید د دې مشکلاتو ته وګورم. دلته ګورئ افغانان ورورو د شخصي شیونو ښکار نه شئ. ګورئ دلته شخصي زورواکان، جنګ سالاران دا سفارتونه ورورو شخصي کړي وو. دلته تا خبره نه شوه کولی، زما غوندې سړي دلته خبره نه شوه کولی ورورو سی مهربانه زما پسې بیا پولیس راوسته. همداسې په اروپا کې یعنې 90% سفارتونه چې وو دا ورورو صرف په نامه باندې سفارتونه، نه یې د افغانستان منلو، نه یې د افغانستان زما هویت نه منلو، نه یې د افغانستان قانون منلو. بل ځان ځانته ورور زورواکي جنګ سالاري کوله ور دا ویډیوګانې پراتې نه دي د افغانانو. نو موږ د افغانستان د اوسني حکومت نه غوښتنه کوو چې لندن ته خپل سفارتکار راولېږئ چې د افغانانو ته خدمت وکړي. جزاک